کاش چې دا ستا د زړه درمان وي آشنا ستا جانان وي تا ته ګران وي آشنا او د پاک الله نه چې دې تل غوښتلې د پاک الله نه چې دې تل غوښتلې درته چې خوب د ټول جهان وي آشنا او چې دې سکون بغیر زمانه نه وي چې دې سکون بغیر زمانه نه وي زما په مینه سرګردان وي آشنا چې دې هر غم زما په سر وړلې چې دې هر غم زما په سر وړلې در نه ځان هېر وې زه دې ځان وې آشنا یو سحت دې بې لما تېرې دې یو سحت دې بې لما تېرې دې در باندې تن ځمکه آسمان وې آشنا او تازه سلیم به جړېدم ولې بیا تازه سلیم به جړېدم ولې بیا کمې د مینې قدردان وې آشنا